السلام علیکم خوږو کتونکو مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته کال نسی کم منیجینګ رائټس او پرمیشنز دي هغه ما تاسو ته ښودلي درې قسمه پرمیشنز او درې قسمه یوزر ما تاسو ته ښودلي په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به څنګه یوزر کریټ کوئ یوزر به څنګه ډیلیټ کوئ یا تاسو به ګروپ هغه به څنګه تاسو کریټ کوئ یا ډیلیټ کوئ یا هغه ایډیټ کوئ نو راځئ چې تاسو ته د دې چل هم وښیم نو ټول ناول به تاسو ټرمینل اوپن کړئ زموږ ټول کار په ټول ټرمینل باندې ځکه چې ټرمینل یو پاورفل ټول دی په کالي لینکس کې نو تاسو به کتلی وي ځینې خلک چې کله یو دغه فایل یا پیکیجز انسټالوي نو هغې نه مخکې سوډو لیکي دا سوډو څه شی دی دا سوپر یوزر دی سوپر یوزر 2 دې مطلب دی سوپر یوزر 2 د دې کار څه دی دې کار څه دی د دې کار دا دی چې دا موږ له اکسس راکړي ایډمنسټریټیو پریویلیجز مطلب دا چې کله موږ ورکو د چا 99% یوزر چې کم وي نو هغوی دا سوډو استعمالوي او بعضې خلک داسې وي چې هغه الریډي په روټ کې وي او دې ته پکې اډو ضرورت نه وي نو موږ الریډي په روټ کې یو نو موږ ته هم د دې ضرورت اډو شته نه نو موږ بغیر د دې سوډو نه کار کولی شو نو د دې ایډمنسټریټیو پریویلیجز د دې اکسس اخیستو دپاره موږ سوډو وهو نو سوډو چې موږ کله ووهو نو موږ ته بیا پاسورډ اپشن راشي چې تاسو پاسورډ ورکئ نو هغې نه پس موږ ته اکسس راشي اوس دا ایډمنسټریټیو پریویلیجز دا څه شی دی دا اکسس چې موږ واخلو نو د دې نه به موږ ته دا فایده راشي چې کالي لینکس کم اپریټنګ سیسټم دی نور اپریټنګ سیسټم کې هم دا پریویلیجز وي نو هغې اکسس به موږ ته میلاوی شي موږ بیا سیسټم کې کم سیټینګ وي هغې کې موږ چینجز کولی شو هغې کې موږ موډیفیکیشن کولی شو او موږ ته د هر څه بیا اکسس میلاو شي که موږ پاسورډ چینج کوو یا بل یوزر نیم کریټ کوو یا پکې نور څه دغه ان انسټال کوو یا انسټالیشن کوو نو هغې موږ ته هر څه راته اکسس میلاو شي نو د دې سوډو مطلب دا و چې موږ ته د ایډمنسټریټیو پریویلیجز میلاو شي نو د دې مطلب څه دی دا څه دپاره سټینډ کوي سوپر یوزر 2 د دې لاګین کېدو دپاره یو کمانډ زه تاسو ته ښیم سوډو به تاسو وایئ او ایس یو به وایئ ایس یو مطلب دا دی چې سویچ یوزر او بیا به ماینس لاګین وایئ موږ الریډي لاګین یو موږ په دې کې موجود یو دا روټ چې کله راشي او دا هیش دې کې تاسو فرق کوئ دا هیش او دا روټ دا چې کله تاسو ته موجود دي تاسو مطلب دی چې تاسو په ایډمنسټریټیو یوزر کې موجود یئ او یو بل دغه دی ساین دی هغه دی ډالر ساین چې کله ډالر ساین راشي نو دې مطلب دا چې تاسو په لو پریویلیجز یوزر کې تاسو موجود یئ یعنی هغې ته فول اکسس نشته دی نو دا دوه ساین کې به تاسو فرق کوئ صحیح شو یو ډالر ساین او یو دا هیش ساین دا هیش ساین او ډالر ساین دا دواړه د کمانډ لاین دپاره یوز کېږي خو یو سره پریویلیجز اکسس ډېر سیوا وي او بل سره لو وي مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته ښودلي چې یو فایل تاسو کریټ کوئ هغې له تاسو پرمیشن ورکوئ نو اونر دپاره هم پرمیشن ورکولی شي ګروپ دپاره هم پرمیشن ورکولی شي او ادر یوزر دپاره هم پرمیشن ورکولی شي نو موږ چې یو فایل کریټ کړو نو هغه پرمیشن چې ورکوو بیا چې بل یوزر ته موږ سویچ شو بیا هغې ځای نه موږ څنګه دغه فایل اکسس کولی شو یا مینیج کولی شو نو هغه بیا په دې یوزر باندې ډیپینډ کوي خو اوس تاسو ته ښیم چې یوزر به څنګه کریټ کوئ نو یوزر کریټ کول دپاره تاسو ایډ یوزر ووایئ او کوم یوزر چې تاسو غواړئ هغه نوم ورله ورکوئ زه سټوډنټ نوم ورکوم تاسو چې دا څنګه ورکوئ نو ستاسو دپاره به یوزر کریټ شي اوس تاسو ته دلته کې یوه خبره کوم یوه اهمه خبره ده د هر یو یوزر دپاره آی ډي وي تاسو کتلی شئ دا یوزر چې موږ څنګه ایډ یوزر سټوډنټ ووهو نو تاسو لاندې کتلی شئ 1000 ویلو راله 1000 مطلب څه شی دی دا آی ډي ده د دې یوزر دپاره آی ډي ورکړی شوه او چې کوم روټ دی که نه د روټ دپاره آی ډي څه شی دی هغه د 0 نه سټارټ کېږي
بیا ادر یوزر چې کوم مونږ کریټ کوو نور یوزر نیو یوزر هغه بیا د 1000 نه سٹارټینګ اخلي. اوس دا یوزر مونږ کریټ کړو 1000 آی ډي دی ورکړی شو. اوس که مونږ بل نیو یوزر بل کریټ کوو نو هغې دپاره 1001 آی ډي ورکړی کېږي. او اوس درته پکې یوه بله اهمه خبره ښیم. اهمه خبره دا ده تاسو کتی شئ دلته مونږ د ایډ یوزر سټوډنټ ورکړو که نه تاسو دا کتی شئ. اوس دلته کې پکې راغی ایډینګ نیو ګروپ سټوډنټ او ایډینګ نیو یوزر سټوډنټ. نو د دې مطلب دا شو چې د یو یوزر سره چې مونږ کم یوزر کریټ کوو که نه نو هغه به خامخا د یو ګروپ سره تعلق ساتي. که مونږ ګروپ جوړ هم نه کړو که نه نو مونږ چې کوم نیو یوزر هغه جوړو نو هغه به بای ډیفالټ هغې به ځان له یو ګروپ جوړ شي او هغه ګروپ به هم په دغې نوم جوړ شي کوم چې مونږ د یوزر له ورکو نوم. اوس تاسو کتی شئ مونږ سټوډنټ یوزر جوړ کړو نو هغې دپاره الریډي بای ډیفالټ ګروپ جوړ شو نیو ګروپ هغه نوم څه شی دی سټوډنټ. نو په دې کې تاسو دپاره یو ګروپ هم جوړ شو او یو یوزر نیم هم جوړ شو نیو. اوس تاسو په دې کې صرف بس پاسورډ ورکئ. دا پاسورډ چې تاسو ورکوئ نو تاسو ته په کیبورډ باندې په دې ټرمینل باندې نه ښکاري چې تاسو پاسورډ ورکوئ که نه. تاسو به صرف پاسورډ ورکوئ بیا به انټر پریس کوئ او بیا به پاسورډ به بیا دوباره ورکوئ. اوکې او که نوم ورکوئ ورکوئ که نه ورکوئ بس انټر پریس کوئ او په آخر کې به وای یا نو دا کوي نو مونږ یوزر دا انفارمیشن کریکټ نو بس تاسو دپاره یوزر جوړ شو. بس تاسو یوزر جوړ کړو خو تاسو الریډي په کم روټ یوزر کې موجود یئ. اوس مونږ غواړو چې کم یوزر مونږ جوړ کړو هغه یوزر ته مونږ ننوتل غواړو نو هغې ته چې تاسو ننوځئ نو تاسو به څه ووایئ تاسو به اس یو وایئ. اس یو مطلب دی سویچ یوزر او کم ته چې تاسو دننه کېږئ هغه به ووایئ سټوډنټ ته چې دننه کېږم انټر شوم یوزر ته ننوتم او هغه یوزر چې سټوډنټ دی او تاسو ته ما مخکې نه وویل چې یو دا ساین هیش ساین دا د کم روټ یوزر ته هغې دپاره یوز کېږي. کم نیو یوزر چې مونږ جوړو نو هغې دپاره به دا ډالر ساین دا یوز کېږي ټرمینل کې. اوس تاسو چې کوئ چې زه څوک یم زه کم یوزر یم یو خو تاسو دې ځای نه پته لګي سټوډنټ کالینه او یو سټوډنټ یوزر یې صحیح شو او بل تاسو په هغه ما تاسو ته یو کمانډ ښودلی هو ایم آی نه تاسو وکتله سټوډنټ یوزر تاسو موجود یئ. اوس تاسو په سټوډنټ یوزر کې موجود یئ هغې ته لاګین شوي یئ. زه اوس دې کې ګورم چې دې کې کومه ډایرکټري ده نو هغې لپاره ما تاسو ته مخکې یو کمانډ ښودلی پی ډبلیو ډي کم پریزنټ ورکینګ ډایرکټري ده هغه به تاسو ته راواړئ نو هغه تاسو کتی شئ هغه ده روټ. خو اوس زه غواړم چې زه د دې دغه نه اگزیټ شم د دې نه زه واوړم دې نه مخکې چې کوم مین یوزر ته هغې ته واپس لاړ شم نو هغې ته تاسو سویچ باندې هم تاسو تللی شئ سویچ ورکړئ په دې طریقه هم تاسو تللی شئ چې دا ورکړئ نو تاسو به بیا پاسورډ ورکوئ. تاسو کتی شئ تاسو به بیا پاسورډ ورکوئ او په بلې طریقه هم تاسو تللی شئ. بلې طریقه درته ښیم زه واپس هغې ته سویچ کېږم سټوډنټ یوزر ته زه واپس سویچ شوم نو زه اوس بله طریقه تاسو ته ښیم. بله طریقه تاسو هغې ته تللی شئ نو هغې دپاره به تاسو سمپلي اگزیټ کمانډ ورکئ او بیا به پریس انټر کئ نو تاسو کتی شئ زه هغې نه اگزیټ شوم او هغې نه مخکې چې کوم یوزر و هغې ته رالم واپس. نو دغه طریقه وه. خوږو کتونکو دا ویډیو اوس ختموم او په بله ویډیو کې به انشاءالله تاسو ته د یوزر باره کې نور انفارمیشن در کوم چې تاسو په بله طریقه هم تاسو یوزر کریټ کولی شئ او تاسو ویداوټ یا ویت هوم ډایرکټري تاسو یوزر هم کریټ کولی شئ او بیا به تاسو ته د ګروپ باره کې هم انفارمیشن درکوم چې تاسو په ګروپ څنګه هغه کریټ کوئ او بیا به دې کې دا تاسو څنګه ډیلیټ کوئ او څنګه به ریموو کوئ نو هغه طریقه به هم تاسو ته وښیم. نو فی الحال لپاره تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان.